د انعکاس رادیو درنو اوریدونکو او د زه درته کیسه کوم خپرونې خوږو مینوالو، سلامونه مې ومنئ. ضیاءالدین همتمل یم. په دې خپرونه کې به د قلندرجان او میراجان نکل واورو. قلندرجان او میراجان. تواخه چې و یو غټ خان او یا سوداګر و، څوک وایي باچا و، څلورې زامن و، درې زامنې د یوې مینې څخه وه، یو زوی د بلې ګرانې مینې څخه و. د دې ګرانې مینې د زوی نوم قلندرجان. دا قلندرجان تر ټولو کشر دی، پر باچا خورا ګران دی، خورا یې نازوي، خورا هوښیار هلک دی. کارونه د خدای و، پلار یې مړ شو، د یو مور پاتې شوه. د ورونو یې د پلار په ژوند لا زړه ورته ډک و، چې پلار یې مړ شو، باره یې بد ورسره کوله، تراټه یې کارونه به یې لکه مزدور پکوله، د مور سره یې هم خورا بد کول. قلندرجان په څو ورځو کې تار و نار سو، رنګ یې تک ژیړ سو. د پلار نازولی زوی و، کله یې دا خوارۍ ګلولی سوی. د قلندرجان مور فکر وکړي چې زما سره هم بد کوي، د زوی سره مې هم بد کوي، وچ کلک سو، سبا به یې مړ کي، دغه یو زوی مې دی، زه به یوازې پاته سم، دونه څوک به نه لرم چې سترګې مې پیروني. نو یې قلندرجان ته وویل چې خدای ساتندوی دی، راځه که دې خوښه ده د دې کور او وطنه څخه به ولاړ شو، نه چې ورونه دې دښمنان دي، سبا به دې مړ کي یا به بل چم در وکي. اوس مې لا په تا سترګې رونې دي، نو دا کور به ور پرېږدو و بل ولات ته به لاړ شو. قلندرجان ویل ښه دی ادې جانې، چې ستا خوښه ده زما خوښه ده، درځه توکل پر پاک خدای دی. چې ماښام سو، خورجینې د بدکیو ډک کوي، خپل اس یې زین کوي، دی او مور په اس سپاره سوله، په نیمه شپه د کوره پټ راووتله، رارهي سوله. هله هله دغه شپه دا بله ورځ یې مزل وکړي، دا دی یو بل ولات ته راشوه سوله، په یوه کلي کې په یوه سرای کې واړول. قلندرجان خو د ښکار شوقي و، په هیڅ کې چورت نه واهه، ښکار ته یې لاس ورته کوي، ښکار کوي. یوه ورځ یې غشی او لینده راواخیستله، د کوره راووت. یو مسجد دی، په مسجد کې یوه درخته ده، په درخته کې یوه کوتره ناسته ده، پر دې کوتره یې واری وکړه، ویې ویشتله. غشی او کوتره دواړه په مسجد کې ولوېدله. قلندرجان مسجد ته پسې ور واوښت چې غشی او کوتره واخلي. که یې کتل چې په مسجد کې یو زلمی ناز دی، ځکه چې دا سړی هم د ښه خوی او ښو اخلاقو خاوند و، نو د ده اشنای او ملګری سو. د دې زلمي نوم میراجان دی، د یو غټ خان زوی دی، چې قلندرجان یې هم ملګری سو. وروسته یې د زړه حال سره ووایه، د ورورۍ لاس یې سره ورکړي. بس قلندرجان دستي راغی، مور ته یې وویل چې زه هم په مسجد کې پر ملا صاحب سبق شروع کوم. مور یې هم ویل ډېر ښه دی، تر دې لا بل ښه ساعت چیرې دی چې ته سبق وایې، تره ایله او بیکاره ګرځېدو خو سبق ښه دی. دستي یوه سپاره راونیوله، ورغی ملا ته چې زه سبق شروع کوم، سبق وایم، ما ته سبق را شروع که. ملا هم ویل ښه دی، دلته قلندر او میرا ډېر سره خواږه لکه دوه ورونه او یا سره ګران ملګري، په سبق ویلو بخت، او دا دوه اشنایان په کرت نه سره جلا کېده. دوی به یو ځای په باغو او دښتو کې سره ګرځېده، میلې به یې کولې، دواړه سره خواخوږي ملګري وو. مګر زمانه هر کله پر یوه ډول نه وي، کله کله خواږه اشنایان هم سره بیلوي او دوی سره خفه کوي. یوه ورځ دواړه ملګري په یوه باغ کې د پلک تر درختې لاندې ناست،
او داسې یوه خبره له قلندر څخه وسوه چې د میرا خوا پې بده سوه او دا یې په زړه کې ټینګه کړه چې له ده څخه بیل سي نو میرا په دغه نیت رئیس او د بیلتانه پر خوا یې مخ ونیو. قلندر چې هر څه وزر وکوي خو میرا غوږ نه پر ونیو. ځینې ولاړ. قلندرجان د زړه د تاوه په درختې ناره وکړه که درختې د پلک درختې اشنا مې ولاړی سومه بدبختې که مې دوستان دي که دښمنان دي د دوی به راسي ما لره سختې. چانه د دوستانو او دښمنانو لخوا به سختې خبرې او پیغورونه داسې به وایي چې میراجان څنګه ولاړ نو ای درختې دا خو ګرده ستا بدبختي وه. څه سر د ګرځوم میراجان د سترګو نه دی نهام سوی. قلندرجان پسې دی بیا یې ناره پر وکړه. که راسه دلبره راسه زه د غلام یم ته مې اغاسه یار دې پر شوخو سترګو مین کړم بیا راته وایې له ما جلاسه. میراجان هیڅ چرت نه پکې وواهه لا ځینې چابک سو. د قلندرجان زړه ته ولوېدی چې اوس نو ولاړ. جدایي او بیلتون دی خورا زور یې ورکوي ناره یې وکړه. پاس پر تندي مې اسمان نړیږي له تا و جوړ شه ماغزه مې لویږي. قیامت خو وز دی په دا زمان کې له قلندره میرا بیلیږي. قلندرجان فکر وکړي چې ولاړ در څخه. بارا ویلې زما دې هم نو هم ژوند دلته خاورې سي. پیسې پسې راپورته کړې پسې ږغې کړه چې تر مرګه دې ولاکه پسې پرېږدم چې هر ځای ځې زه در پسې یم پسې رایله یې کړه. میراجان د مخه دی قلندرجان په پسې دی چې تر کلي راووتله. قلندرجان مخ د کلي و خواته راوګرځه ناره یې وکړه که ولاړو له کندو کې زما یارانو زما دوستانو دعا د خیر راپسې کاندی خدای خبر دی چې بیا به راسو. بیرته یې مخ د میراجان پر خوا راوګرځاو پسې رایله یې کړه. هله څو لمر لویدی تر سترګو لا نه دی ځینې نهام سوی. هر څه نارې چې پسې کوي هغه نه ږغ کوي نه مخ ورته راګرځوي. ځان یې کونه چولی دی ځي. قلندرجان بیا د زړه د تاوه ناره وکړه که دورې د فلک دورې زړه مې چوي دا ستا بېغورې یار مې جلا سوه نه راستنېږي زما دا سوې نارې نه اوري. څه سر دې ګرځوم ماښام سو تیاره سوه. میراجان د سترګو ځینې نهام سو ورک سو. په دغه تور ماښام په لسې پښې پر هغه روده چې میراجان ځینې ولاړ ورک سو ځي. دا ګرده شپې پر دغه بټې بیابان مزل وکئ هله وږی تږی سو. سهار سو لمر راوخوت وږی دی تږی دی ټوکر دی. میراجان ورک سو. دغه ورځې پسې راواخیستله پر لارې دغه د لارویانو و پلو ته ګوري چې دا پل به د میراجان وي دا پل به د میراجان وي. خاورې یخلي په سترګو پورې مږي د دغه هر پل خاورې یخلي مچوي په سترګو یې پورې مږي. هغه خاورې به رانجه کړم زه د سترګو چې اشنا یې ورباندې ایښی خپل قدم دی. چې څوک پر لارې په مخه ورځي دی ورته وایي چې میراجان دی نه دی لیدلی. میراجان څه سو بیخي لکه لیونی داسې سو. سترګې د ژړا د لاسه تکې سرې سولې. بیا پر ماښام سو. د ماښام د اذانو وخت دی. شپانه میږي او رمه رهي کړې ده کور ته یې بیایي. قلندرجان پر دغو میږو ناره وکړه. میږي لاخې دي چې مخ پر کور ځي بد قلندر دی چې مخ پر چول ځي. چول مې پر غبرګو سترګو قبول دی تر چول به تر وی د یار بیلتون دی. څه سر دې ګرځوم څو شواروزی د شپې او د ورځې مزل وکئ پسې هله څو یوه ورځ یو لاروی په مخه ورغی. ده ورته ویل چې میراجان دې نه دی لیدلی. لاروي ورته وویل چې میراجان په سوات کې و.
مګر هلته یې ویل چې داسې قلندرجان نومیږي، داسې یې رنګ دی، داسې دی که چیرې دې کلي ته راغی نو ما مه ورښایاست، ورته ووایاست چې په دې کلي کې نسته او نه یې موږ پېژنو. زه د ده څخه پټ راتښتېدلی یم. دا چې قلندرجان واورېدله دغسې یې دوې پښې دغه کړې، دوې یې نورې کړې، مخ د سوات پر خوا را رئیس شو. هله هله مزل پر مزل د نکل کار دی، ماتلي نسته. دا د سوات ته راورسېدی، د میراجان سره کې پټ ویست. چا ورته وویل چې په پلاني مسجد کې یو ماخوستن بل ماسخوتن وي، لمانځه ته راځي، د ورځې پټ وي، نه یې پیدا کولی. قلندرجان ماښام راغی، په دغه مسجد کې منتظر سو، پټ سو. و زړه ته وایي چې ماخوستن میراجان راغی، زه به یې تر لاس ونیسم. په هر څونې چې یې ورته وکتل میراجان را نغی. اول ته خلکو اور بل کړی و. قلندر چې هغه اور ولیدی د خپل زړه اور یې هم تون سو، ناره یې وکړه که اور دی اور دی، هجران اور دی، زه قلندر یم پکې مې کور دی، د اور په سونګ وی د چا رضا ده، رضا مې نه ده راباندې زور دی. وروسته قلندر راغی او د سوات پر غونډۍ یو پل وموند او هورې ورته کېناست. ملګری خو یې ورک سو، نو یې پر دغه پله هم سکته وکړله او د ده پر پله یې شاوخوا ګلان وکړل. نهالونه یې شنه کړ، دلته یې یوه کوچنۍ کوډله جوړه کړه، پکې اوسېدی. د بیلتانه غمونه یې ګالل. میراجان ولاړ هندوستان ته، هلته یې د بیلتون غمونه تېرول. لنډه دا چې څو عمر بعد قلندر جان ناجوړه سو. د میراجان بیلتون غم غلبه پر وکړه. د میراجان د غمه نه څه خوري نه څه څښي، فقط د ده د پله دیدنې قوت و. داسې سو لکه نل. یوه شپه یې تر سهاره د میراجان د بیلتانه د غمه څخه وژړل. خوب نه ورته چې سهار صبح صادق سو. د سهار نری شمال راوالود. قلندرجان د کوجلې څخه راووت، بل قاصد نه و چې ورلېږلی وی. پر باد ناره وکړه که باده باده د سحر باده، بې پروا درومي له ما نه ښاده. مدار دې نسته چې ودرېږې، په میراجان مې ډېر سلام وایه. چا چې جامونه د مینې څښلي دي، ننګ و ناموس یې دواړه پرې ایښي دي. که هند له تللی میراجان راسي، څو صدقې مې ورباندې ایښي دي. څه سر دې ګرځوم خو بېرته راغی، په کوډل ننوت. اوس نو بیخي ضعیفه سوی، غناش کې وهي. دغه ورځ هم تېره سوه. ماښام د غم په کوډل کې یوازې پروت دی. تاسو د انعکاس راډیو د زه درته کیسه کوم خپرونې ته غوږ یاست. یوازې د میراجان یاد ورسره سته. ناجوړي او ضعف او بیلتون یې سخت سو. د ډېر عذاب او خوارۍ څخه یې ناره وکړه. پاس پر تندي مې اسمان نړیږي، له تا و جوشه ماغزه مې لویږي. که ته را درومې تلوار پر وکه، په تش کاته دې رنځور ښه کېږي. چې نیمه شپه سوه سپوږمۍ را پورته سوله، د کوډلې تر سوریو یې وړانګې ور ولوېدې. ستونی ستخ پروت دی، پر سترګو یې د سپوږمۍ رڼا برابره سوله. بل قاصد بیا نه و چې میراجان ته یې حال ورستولی وی. نو یې پر سپوږمۍ ناره وکړه که سپینې سپینې سپوږمۍ سپینې، احوال مې یوسه د یار تر سیمې. پر میراجان مې سلام ووایه، قلندر خوري وایي د زړګي وینې. دا ناره یې وکړه، بیرته ټوپ لاړ. هله هله څو د سهارګاه خوا سوله. د زنکدن سوګلۍ ورته ودرېده. د پښو د خوا یې سا راټوله سوې ده. سترګو یې شنه پیرې ونیولې دي. اوس نو څه نه ویني، اخره یې ده. مګر بیا هم د زنکدن بیداري ده. د مخه څخه یې د سهار شمال وموښت. نو یې پر باد ناره وکړه، د سحر باده خوشبو نسیمه، احوال مې یوسه د یار تر سیمه. پر یار مې عرض کړه د خدای دپاره، د یار د شنه سوه د سترګو سپینه.
د سهار باده خوشبو نسیمه احوال می یوسه د یار تر سیمه ورته مې عرض کړه د رب دپاره اجران خسته کړه په زړه دوه نیمه میراجان چیرې دی د یوې خوا د بیلتانه غم دی د بلې خوا د زنکدن خواره یو غم دی ډېره پر سخته ده بارا د آخري نارۍ وکړه زه د په اور کې د هجران وسم که مې ته خلاص کې له دې جهیمه یا قلندر کړې له میرا وصل یا یې پرګور کړې رب رحیمه دا وستری ناره وکړه د میراجان د وصل خواست یې نسو قبول د ګور خواست یې قبول سو او ویې کړه نفس یې والود مړ سو خدای دې وبخي دلته نو لمر راوخوت خلک په خبر سوه راغله چې قلندرجان مړ دی غسل مسل یې ورکوي خښې کوي هلته باد و میراجان ته د قلندرجان د مرګ حال وروړی یا یې د مرګ افسون پر ولوېدی یا یې د یار د مرګ حال په زړه کې ور وګرځېدی په هر صورت خبر سو چې قلندرجان مړ دی یا مري وایي چې دی په لاهور کې و نو رارهي سو هله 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 سو سوات ته راورسېدی مخ د غونډۍ پر خوا رارهي سو چې راغی یو بزګر دی دویمه غنم کري د دې بزګر څخه یې پوښتنه وکړه چې قلندرجان څنګه دی بزګر ورته وویل چې په ژوند د پوښتنه نه پر کول نه ورته راتلی اوس نو هغه یې د وخته لا خښ کړي میراجان پر بزګر ناره وکړه کښ د شین کېږه بیا ریبل کېږه غنم د منو خروار کېږه زما له یاره احوال دې راکړي بل پر ایمان دې ډېر فضل کېږه پسې راوخوت غونډۍ ته په دې غونډۍ کې یوه هوسۍ ګرځي پر لوړه ولاړه ده پر دې هوسۍ ناره وکړه هوسۍ یې وخورې د سترګو توري په لوړو ولاړه ښکاریان په ګوري ښکاریان لا کله د ګور بندیان سوه ښځې ولاړې دي تشې تورې میراجان د غونډۍ سر ته راوخوت د قلندر کوډله یې ولیدله تشه توره ولاړه د بغارې یې کړې ناره یې وکړه که خاصه خاصه دلبره خاصه خیمه د نجتې د لوړ د پاسه ستا د اجل سپایان چې راغله زیرک یې وخوت خیمه پرې باسه د درد یې کوډله ونړوله پر ځمکه پر لسرخي کورنځي وهي وروسته خلکو ورته وویل چې اوس نو څه لا پسې ژاړې اول ځینې ولاړې اشنای دې نه ورسره کوله اوس نو پسې ژاړې نارې وهي د قلندرجان ستا په بیلتون کې زاوره وچاوده مړ سو د میراجان خو د مخه زړه زخمي و د دې خلکو پیغورو ښه پسې زخمي کړي پر زړه یې مالګې دوړېدلې نو یې د زړه د جوشه پر مځکه ناره وکړه خدایه دا مځکه پاره پاره کې پردیس لالی زما راته ښکاره کې په بیلتانه کې الوی مکوټ سم یو وارې دې بیا را سره د رښتینې او صادق مین خواستو خدای قبول کړي وایي چې قبر وچاودېد قلندرجان د میرا سره غاړه په غاړه سو او میراجان هم خدای ته خواست وکړي چې خدایه زه هم زیات یوه دقیقه ژوند نه غواړم وایي چې خدای خواست قبول کړي یې کړه خوله یې وازه کړه مړ سو خدای دې وبخي وروسته خلکو دواړه د قلندرجان په قبر کې ښخ کړه قبر یې پر جوړ کړي ځینې ولاړه ګوره چې رښتیا دي که دروغ کیسې په کولک ننوته زه نو په تلتک ننوتم دا د قلندرجان او میراجان نکل چې ما ضیاءالدین همتمل تاسو ته وړاندې کړ تر راتلونکي بلې خپرونې ما ته اجازه راکړئ په مخه مو زړیږو